جواب بسرا کیرلا سوال میں دا کڑے تجڑے پروگرام نہ ہوری نہ دی دوری دلے پروگرام لکا دینا غصہ شما کم یو سوال لے ہوری دلے گورا گورا سوال دا دے زمانیو خبر آورا آگا کم یو سیز دے چی لندوی نو یو منوی چی وچی نو دو منشو چی کل وستو جنو بیادری منشی زبردست ویل ڈن ستا دا سوال جواب مکمل غلط دے لوئے شید کال کولو دیر منشی نیکس کالر گورو جی لائف کالر السلام علیکم السلام علیکم جی علیکم وعلیکم السلام ټول هغه بیماران روان دي قسم سم مرضیان دي دغه په خیر علي السلام علیکم حیدر بھائی شیلا خبرې کوم نو مرزونه شیلا په خیر علي ډیجیټل خو یې بھائی او شکر الله احسان دي شیلا دغه خور نه ده سن مې ده روبي چرته مړه شوې ده جدا سره ناست ده سلام الله مې تخلا دغه د څنګه خوري خیر دی بھائی تاسو څنګه امي تاسو ریډیو لګولې ده کنه ریډیو مونږ لګولې آج دی لګولې مې هغه یو د مونا او روبي وتناسي نن روبي ولې مونږ نه خفه ده سچ له روبي غډېره زیاته مینه و پته نه چې ولې لا مونږ سره مینه کوم شو کنه کوې ده نشوي ده آج کوې ده نشوي ده بھائی مونږ تاسو پروګرام اور هو کال نه ملاويږي نو پاري مرزې دغه دا څنګه تاسو څنګه خوري بھائی خو یو تاسو څنګه خیر خلک خو لږ چا ته پوس کې خلک وایي چې سلام دعا وته وکړو ډېرې دعاګانې خو روبي له په کار ده چې د خپلې کوېدنې مټیانې مونږ له را وړې دي ون له چا دغه دا نور ته څنګه خورې بھائی ولې روبي بدرنګه ده ما خو څه نه دي ویلي ما خو هسې خولې له مې خبره راغله نو خورې روبي ماشاءالله دومره ښایسته جینۍ ده الله دې راته ټول عمر لري خفه شي وایي چې بھائی زما دومره دغه کوي روبي هر څه کوي خو زما نه خفه کېږي دا ماته په روبي رامنډه کړه اواز وکړه نه یم خفه شه بس چې اواز راشي روبي پلیز رامنډه کړه اواز وکړه نه یم خفه السلام علیکم بھائی او دې کته ما دا سره په منډه میرا وته کې نلاره کې چې مطلب دا چې ته دغه ولا ولا اواز وکم اسکریم ولا راغله دي خاص روبي په خیر السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه بھائی خیر روبي ډیر مبارک باد ته مې روبي په مبارک دي شه تاسو مبارک شه مهرباني روبي خفه خو نشې ما دې نه مخکې خبره مبارک وکړه نه بھائی نیم خفه لکه تا ته خپل ځان معلوم دي چې زه یې مداسي لکه او تاسو خو هېره بلدي زنا زم لکه تاته ځان معلوم دي چې مطلب ما دا خبرو چې بروبي چا سکول لکه تاته هم پته چې په ما چا سکول لکه خو بس اول یو زما ترنګې ما نه نه خو دېشته کو خست دا دا روبي نور سنگې خورې بس کو بدرنګې مو کو خسته قبول شي ما زه شکر د الله دې ټولې قبول کړلې کې الله دې ټولې قبول کړلې کې روبي تاسو غیر حاضر یې لکه دا ما یو دا زما یو ایکسپیرینس شوه ده کنه زما ایکسپیرینس ډیر زیات کیږي دا ایکسپیرینس زما شوه ده چې کوم جنکو کوې دنو شي دا کوم جنکو وادو شنه غي د بعد غیر نه ریډیو اوري او نه چنده مطلب ریډیو سره دومره مين لري دا ولې سوچ ده نه بھائی ریډیو خو هم خو خیر لګا پابندې نه لګي ده دا دا له څنګه خبره شوله دا ریډیو خو اور ما ټیم اور ما چا درته ویل لاله مې ته چې کال باندې کې ورته نه نه دې څه ویل نه دی بس یو ورځ خبر شو نو بس دا نه پز زلارنګ نه کوم ګینمو نه غوړین ملاوي شیلا ملاوي او اوس ته لګا د اوس نه لاله خیال ساتیو کنه نه ساتیو اوس ولې نه ساتم څنګه دې دا ډېر کله کې سرګي کنن سبا نه نه ساتم نه پای د مور دې بیا خیال ساتم نو خامخانو تا ورېدلې نه دی وی چې دغه دې نه خدای دې زما د مور انګور کو زه په مور ګرانم ستا بډیر قدر کوي نه دا دې ورېدلې کنه په ځان لا څه وای کو را وندم او ګور دې تا کټپې ورېدلې دا لګیا خپل خو اخره ډوارس کې وای د سکل کې سترګې ما دې نه کو نه ورېدلې دا دې دغه روبي څنګه نور خیر دې حالات خې دې دې مای تار څنګه امين څنګه شکر شکر نو بس ته پوس نه کنه زما مور دادې اوسم دی وخت مو आवाज اوري او علي په سډيره زیاته خفه ده نو زم چې سو وایو بس تاسو بس دا یو واپس لاړو ګور دې ته پته نشه دا پروګرامونه نه اوري خیر لې وعلیکم السلام
مطلب چې کوي دنيو شو وادي وش بیا خو زب دعاګان تاسو نه غواړم دا خو چې تاسو څه کوي دنيو شو یا مو وادو شو دا غینه به تاسو مونږ هیروي نو بیا خو اس مزو نه کوي ریډیو مزه بیا سوشل زه خو دا هم زه خو د ریډیو کې دا پروګرامونه په دینیت کوم چې زه تر سو مونږ ژوند دی ان شاء الله مونږ به یو بل سره تعلق ساتو مونږ به یو بل سره مینا ساتو دا په دینه چې وادو شو کوي دنيو شو مونږ تل لاړو مونږ کړه یو یا پروګرام اورم یا پروګرام نو اوس پروګرام نو اورم نو بس دا چې پروګرام تر سو پورې تاسو ورته سو مونږ سره مینا ساتي کنه پروګرام چې نو ری بیا مینا ویرا سره نه بای پروګرام مو مې نشتا دا چې مشتا ولې اورم مونږ درته کوی سم نشتا کوي به ان شاء الله کنه دنن نه اولې به ته نه کو دنن نه بعد زه په انتظار شم چې کال بکې نه مې دنن نه بعد به انتظار شم چې کال بکې راته ان شاء الله اجي کوم درته به انتظار کوي سوال جواب دې خوشاله کرا کا کوم یو سیز دې یو کې پهلا من وی چلوند وی بیا چې کله وچینو دو من شو چې کله وسو جن بیا درې من شي دې کې به څه پاتې راشي نو ګور نو بس سب وای زه الله دې په خیر واچي اوکې ضروري بس معلومی گی ولس نه تو نیر شوی دی او بچ زما ما څو کومره وای ټول ته زما انتر په سجوت او ګورا په جون کې یو سړی راغله د ټول لس نری ور کړی دی ګور خدارشته دومره خو غرشته نه وای نو مولا امیر شوی دی ګلدا ته مډی لیدلی دی او دا غنوم ته یاد دیو کنه درته یاد نه با یارو نیر دی وعلیکم السلام وعلیکم السلام عباس زمونږ سلامونه کوا ها خدا پاک تا ته چا ویلی چې عباس نوم نه ما خو عباس تا ته مینه دی عباس نو یار دی سټوډیو کې د غراله له دا گوهر را له د ملګری دی عباس نوم دی هغه ته سلام کولو ها جی هم کوم ته وای نه نه تا باندې سنن سبا بس عباس نوم در باندې خلګي ټول خدي ډېر ډېر زیات مهرباني دې کال کول ډېر ډېر زیات منه ګورې غشيو گزار کو نه او مزي په بل چا وکړلې خو ریکاله ملو کو روبي په خبرو وکړلې یاره زبرل ډېر ډېر زیات منه جی لايف کالر ګورو جی السلام